سلامونه تاسو ټولو ته. یو غزل دی، یو وړوکی غزل دی راسره. لومړی غزل وایي ناره د کلي کور شوله له ښار سره شریکه، او له درده چغه پورته شوه پرهار سره شریکه. ماښام د ښکلو میره په خوني پنجو کې یوړه، سهار په وینو رنګ پرته له دار سره شریکه. او پرون په ګلدرو کې د ګل جنازه وکړه، باران او ګلۍ دواړو په یو وار سره شریکه. یو چا د زمانې په ټنډه تور مرګی لیکلی، دا بل هم کله سپین شو وسیلار سره شریکه. او د یار د غټ لستوڼي نه یو مار سر رایستلی، بې خونده زندګي شوله له مار سره شریکه. لیلې دښتې پرون خپل ټټرونه راښکاره کړه، پنجه پرې د یو چا وه د اغیار سره شریکه. او د اور سکروټې اوري اورنۍ بادرو نیولي، کونړ پکتیا هلمند او کندهار سره شریکه. نن بیا غزل ودیره د اورونو درد نیولي، او لمبا په مجمر بله شوه انګار سره شریکه. وایي د یرغلګرو وس پرې نه رسیږي، وایي راځئ چې سره ویې ویشو. غږ د ډیلي برلین لندنه باسو، شته جیران دلته خو وبېنیسو. دلته کې شته یو څو پلورونکي څېرې، په $1 باندې هم ځان خرڅوي. یو څو بنډلې چې یې ولیدلې، هغوی پرې ټول افغانستان خرڅوي. چې له سالنګه پرې ژوندي راتېر شي، پرون روسانو څو ارزان واخیستل. مونږه چې کله هم یرغل کولو، مونږ له روسانو نه لږ ګران واخیستل. زړه نسخه د کاروي سره، کو کوم یې مړي لارویان یې شته دی. لا خو جومات ولاړ منبر ولاړ دی، که ملا نه وي مقتدیان یې شته دی. یوازې دا مو د خلاصون لاره ده، چې د مزای مو د لښکر پیدا شي. ګوره دا خاوره عجیبه غوندې ده، هسې نه بل وزیر اکبر پیدا شي. موږ د ملالې په وطن ورغلي، هسې نه پورته شي ټپه وکاندي. بیا به د تېښتې بله لاره نه وي، د هلمند سیند هم که څپه وکاندي. هسې نه وخت له وخت نه تېر شي رانه، په هندوکش کې مو زمریان ونه خوري. راته شمشاد خیبر په سر سواره شي، په کومه دښته مو لیوان ونه خوري. موږ خو په شمار څو غلامان لرو، بس که دا ولس هغوی په دار پورته کړي. دیموکراسۍ منتر ونه چلیږي، ورپسې موږ وار په وار پورته کړي. دا د نفاق کرونده مه کره ته، زما قومونه په یو بل مه وژنه. ما د نړۍ نقشه کې مه ورانوه، دا ملیتونه په یو بل مه وژنه. ولس اغیار او مزدور دواړه ویني، که نوې لوبه په وطن شروع شي. څوک یې له ملا څوک یې له سر تاووي، داسې سیالي به په کفن شروع شي. او دلته په ښار قیمار ګټلی نه شي، والله که ته ورنه په توس کې خلاص شي. سپېڅلی بلخ به غورځنګونه وکړي، والله که بیا ورنه په روس کې خلاص شي. مننه.